جلسہ د عمران خان ډېر شکه در کی چې امتا اوسر شعر قصیدا قوم د عمران خان دایو کردار د کوچې دې مرګ په دماغ وخا د بشر د خېدنه شقدر کی اس پک ورتا کے پروگرام ڈیرہ مزے کا ماشاءاللہ دا گورے ہاریا دا ہاریا گلا نام ہے وہ تے چے قلرونو سارا یہ مختصر ویڈیو شیئر کر ټولو کتل سیدا نو دا ابرار خان طرف نه ټولو سلامونه قبل منظور کې د ابرار خان سره دومره مینه محبت دا حل کا کوي نو سم خیال دی ګل په دې خپل میسج په ذریعہ وایو